پرون مونږ په وینډوز کې دغه پاپ اپ مینیو کټ کاپی پیسټ او شیمولو نیو اوس راځو چرته ڈسپلے سیٹنگ ڈسپلے سیٹنگ مانے سے کی گی زمانگا دا دی سکرین سیٹنگ پا دی بانی کی گی یعنی دا ڈسپلے نا مطلب ہے چی دا سکرین تا رسرا کم تخکارش دی سکرین سیٹنگ کا ولی پا دی بانی سنگا تا سو کلے کو کئی نتا سرا با سیٹنگ کولاوش آئی نی سیٹنگ کولاوش ہوتا کی یاوہ طریقہ داشت دویمه طریقه دا چې د ریسیټینګ کولو تاسو براشي په دې سٹارټ مینیو باندې بر رائټ په کلیک کړئ چرته براشي سیټینګ تا او د دې سیټینګ نو وروسته بچرته لاشي سیستم په دې باندې په کلیک کی وګوره اماغه ډیسپلی کولاو شو کولاو نشو دلته کوم ډیسپلی دلته کوم ډیسپلی کولاو شو نو چې کومه طریقه تاسو ته اسانه نو په ما باندې کولای دا طریقې لګا اسانه ده ډیسپلی باندې ما کلیک پدې کی کیبل لری کم دغا سکی لری کی خا بل بس دے براڈنس ان کلر براڈنس وذ سکرین دارنا تا جدا دی تیز کم گسلو کم واسی کمپیوٹر کی دارنا دی زیادہ کم ہے ودا لگ تیز کس رقم دی تیزی نو دیر تا کول جی دا کم کی اس ال تا غنہ کمی کو خزمہ بل کمپیوٹر کی کم شو تا چھ خپل کمپیوٹر کی چھ کی کمی دی زیادتی کی سر رقم دستا چھ کو او د کی بورډ د لارې نه شکایت سره غواړي دا کم کړي نو کی بورډ کې د لیپ ټاپ بٹن کې اف ان یعنی فین بٹن ورسې فنکشن اف ان لیپل شو لري پاسه دی د تا په سکرین راواله ما دا ورا چې اف ان به ولې سي او دا برنې بٹن به وایي دا سره بٹن دی ګان دا برنې بٹن سره ځېتی کی او لاندې بٹن سره ځېتی کی کمی کی د بازو لیپ ټاپونو کې F2 بٹن مانے او F3 بٹن مانے ہم کمی گی F2 چی وہی مطلب دائے چی کمی گی او F3 مانے سکی گی زیادتی گی نو التا بیتا سی پا کی بورڈ مانے گوی پخبلا تپت لگی گی بیلان دے اپشن دے نائٹ لائٹ بازی وقت کی مونگا دا لپٹاپ دے شپی استعمال ہو نو درانا تک سپینہ دا تشی دا سپینہ دا نو پستر گو دیر سخت بد لگی گی نو بے وینڈوز 10 کی نائٹ لائٹ راگ لے دا پا وینڈوز 8 کی نو نو دا چې کله ته څنګه آن کې نو څنګه شي دا ستا د سکرین نه لګي سره غونډه کې شي یعنی په سترګو باندې بد نه لګي نه هغه سترګې نه خرابې نو دا آن کا هلته خو پته نه لګي اوس هلته پته ولګېده خیر نه وکړه اوس نه شپه کې اوس ګوره دې خیر نه وکړه اوس وګوره سره شي دا نه یو آن شو خر دې بل لکه سیټینګ کولی نایټ لایټ سیټینګ نه بکلیک کی دین آف آف آن آن شو گورا وہ بجے چسن ما ہم وہ بجے شیر اٹومیٹکلی سے شی اور بڑا اور بڑا بڑا اسی لیے کہ بڑا نہ بجے سے کی گی پی ایم پی ایم ساری کو مقام مقام تب سے کی گی اٹومیٹکلی پخپلا آنچ سو بیٹھتا سو بجے بیٹھتا وہ بجے بیٹھتا آن کی گی اور اب خپل آن اف کول بخپل مشي اے آن اف یہ یو طریقہ خدا شو رائٹ کلک را بچی ڈسپلے تا پر ڈسپلے کی بسو کی لاندے برا شی دا نائٹ با اف کی بن شو کو آن دے خلاص سی دا یو طریقہ بل طریقہ دا چے دا نوٹیفیکیشن ایریا گوری گنا پدی باندې با کلک کی چیکر دے کلک ک تے تسلی کی گورا نائٹ آن شو او سو پس کلک ک پر تا اف تو چیکما طریقہ تا ستا آسان یما غتا سکارو نشی خدا اگر نائٹ سیٹنگ لکھ پاتے رہتے راشو کلک کا او دا زا آن بکا صحیح شو آن شو کنا اس دل تک دا سنوالے تا تخی چی دا اے سمرا مرد تارا دشپی اگر بخبلا چی سرگا متخخ کارا گا شانتی یعنی تبی بخبر سترگو تا برابر کی چی سمرا بد پیونے لے گی سترگی خرابی نکی اسے جو مطلب تیز تاک پی سترگی خرابی گورا
نو دا برابر نارمل ساتي چي ډير تيزي ډير تيک سپيډ او ډير تيک سوري نارمل به ساتي د تلیکري شيډول مرکم وخت دا بخپل ان شي او کم وخت کې بخپل بند شي چې شپه کې دا بخپل دي ان کیږي چې ورس کې دا بخپل دي بنديږي نو ان باندې کلیک کا لاندې تراش سو بجې دي ان سو بجې اف نو د سره کوم د سټینګ ته کلیک کا بس ټایمر او برابر کې ایم او پی ایم باندې او برابر کې سره کوم ته پکاري زم نه هاوجي پور نه هاوجي پی ایم سو بجې ما خارجي کړه دا ریسو شي ان ان شي اف سو بجې او بجې بس شو ته سره بجې راشي اپ خپل باندې ګوس دا ان کا وسنه سی بوي خو زم چې نه بس په خو ما خپل خو خدا کړه شپې کوله او مو په ورځې کوله اب ما ډیپند کوي په دې باندې تاسو کوئی شولي انایټ لایټ باندې بل ونڈوز ایچ ڈی کلر ونڈوز ایچ ڈی کلر سیٹنگ مانے تاسو کلیک کی خاطر بھائی اوپر سیٹنگ تاسو ته ځای کولاو کی دا فلحال ګوري د دې اباز سیٹنگونو د پاره د تا ما اٹو ڈرائیور انسٹال کړی چې کله رائټ کلیک کما گرافک پراپرٹیز گرافک آپشنز دا ما اٹو ڈرائیور انسٹال کړی د اباز سیٹنگونو د پخپلې کوي دا به د طریقه خیم چې کله مې ونډوز انسټالیشن طریقه ته وخدره دا غن وروسته به دته د اټو ډرایور طریقه خیم چې سره کوم ته انسټالې نو دلته کې دا د سکرین د ډیسپلی خبر دی کوم تر کې ایچ ڈی دا ویډیو موډ اوس ګورم سر انټرنل التم لګې دي تم لګې دي ان زه ته چې د سوکا سی ٹی وی ٹی وی په شکل کې ٹی وی راغتا خو باج وخت کې مونږ ٹی وی کریکټ کوو دسر دا غسې یو ایل سی ڈی وبل شي ایل ای ڈی الیدا اوس چې موږ سایټ لوا تا اخلا په دې سټ اپشن مو مطلب درې چې اوس دونه خاص پته نه لګیږي تک تاسو صحیح ده کنه اوس ګوره بازي وو کې دا ډیسپلی سي ډیر روخانه ښکاري بازي وو کې لکته ته ته دا غي سو وږي کې دي شي یو وجه خدای چې اټو ډرایور ما سره اټو ډرایور چې کله نه دا نه کنیکټ کیږي نو چې کله اټو ډرایور انسټال کیو دا کار کی نو دا تر ډیسپلی کې تر سره کوم ته ډیسپلی ته راځي کې شو کی خو دې سټ بای ډیفالت چې کله اټو ډرایور انسټال کې دې سټ بای ډیفالت شوی صحیح ده لانسك لاوت موږ سره خي چين د سايز اف ټيكس ايم ان اذر ايټم سايز دې دي لیکلو سايز د سافټوير نو او نور ايټم سايز نه خي سو کلیک کړئ کی زم سلفي سره فل حال دي زم یو سلو پیټ زم شتي کا ورته غرش ور کوډ شو غرش کنه واپس لاټ زم چې سکه کلیک کا په تخپل حالات دا غینه وروسته لاندې راشه ډیسپلی ریزولوشن دی زمونږ د سکرین اندازه یا غټه یا ورکوټش مته درا شکل کې ځکه کی فلال د قوس کې لیکلي ریکمینډډ یعنی دا دیس از سایز دی چې زما د کمپیوټر ته برابر دی نه ډیر غټ دی او نه ډیر ورو کې دی نو کچر ته ورو کې کوي نو دا واخلې او کچر ته غټه وي دا واخلې مثال زی غټو مو سو کلیک کړئ ځکه کی او کیپ چینج راځي او ریبیټ کیپ چینج مطلب دا چې کوم سیټینګ ما کړی دا زما خوښ دی او ریبیټ مطلب څه دی به ته خپل حالت ته بوځه بس دې باندې با کلیک به ته خپل حالت ته شو لاړ نو څه دا ولګل اندرونو مو ستاله لاين دی کی وی ا ریکارډر لاين دی وی ښه په دا مختلف دا هفته سیدا واخ بل ډیسپلی اورینټیشن دی لینڈسکیپ دے پکی پروٹریٹ دے لینڈسکیپ فلپ پروٹریٹ فلپ لینڈسکیپ نا مطلب دارے چھے پروت دا اس دو سکرین جی کم دے پروت دے راس خوزر آگل اما ہوتا سوا گا سا پروٹریٹ پروٹریٹ سا دا سی شوز اسی بہتا بول نوزا موس ہم سن ہو خوزی گی یا ہوتا سب رو کہ یا پینزل لسانی پک پل سمی گی یا کہ موس خوزا ولیشن ریویٹ بانے کلک کے بیٹھتا پک پل الگ تراتش اپس بیا کلک کے زی کی ویما لینڈسکیپ فلپ الٹا بشی راس یا اسکیپ بٹن وه به تر خپل حالت لاړش دا واپس لاړش سوا خلا پروټریټ فلپ مطلب چې دی بل دې تر توسو ور یا دې سی بوته ګوره مطلب دی نه پښه صحیح شو کنه نو دې کې وتاسو یې استعمال وای لیټ اسکیپ لاندې لیکلي دی ډوپلیکیټ دیز ډیسپلی سو اپشن په کې دي څلور ګوره یو دې ډوپلیکیټ دیز ډیسپلی بل ایکسٹینڈ دیز ڈسپلے او بل شیر مونسر شو اونلی 1 او بل مونسر دے شو اونلی 2 ڈوپلیکیٹ دیز ڈسپلے نا مقصد دا دے چې زما دا کمپیوټر سکرین آل کم دی ښکاری
او د تماتم د ښکاری د تسویل کیږي ډوپلیکیټ واپس در تکلیک کا ایکسټینڈ دیز ڈسپلے ایکسټینڈ نہ مطلب دار چې زما د کمپیوټر پر سکرین باندې کوم تصویر دیګا نا دا بل تخکاری نو چې زدل ته په لپ ټاپ کې کم کار کوم اب تاسو تلته په سکرین کې باندې ښکاری اوس لګه ګوره ڈسپلے ترازم او دا غن اوس تلان دل ترازم اس شي کوم ورته ایکسټینڈ دیز ڈسپلے مو باندې می کلک کر او دا می کیپ چینج باندې می کلک کر دا می کلوز اوس اته تصویر ښکاری کنه اوس ګوره ما دې سپیسی کولاو هل تخکاری واپس براش میں رائٹ پر کلک کم ڈسپلے سیٹنگ تو براش میں ریکارڈنگ گرا رہی خان بل چی کم دے سب واقع لگ شید ڈپلیکیٹ دیز ڈسپلے نوالتا ہوں کاری شید کیپ چینج شو اونلی ون دا چی مواقع ستا آگا مکمل بن شیدہ با کولیا ہوگی ورا بلیک سکرین بشا کیپ چینج واپس رازم ڈپلیکیٹ کیپ چینج او چیکر مارتا کلک کا سنوا واسطہ شو اونلی ٹو نیور از مال لیپ ٹاپ بن شیان تا بخکاری بیا صحیح شو کنا نو تا سے بتا رہا ہے بعض یو نیم تا سو ادارہ کہ یا مثلا یوز کی کنا یا وہ سنگ چ دا پروجیکٹر کنیکٹ کما زما تو سکرین شو وینا کنا ورک شی بن شی او ایسا ہی چ دتا کہ بائی ڈیفالٹ سیٹنگ دتا سی اپلائی شو جدا سنگ ور کی نو دا بن شیان تخکاری نو بیا کلا کہہ رہا کہ دا کم دل مونگا صحیح کو نو دسی کار وګ دا بس کنیکٹ پہ کی چکل دا تورتم شون ال دا بیا ګوري ال دا بګوري به سیٹنگ ال دا ګوره سیٹنگ تلار شو سیٹنگ دسی کلا ڈسپلے سیٹنگ تلار لی ال دا اوس کاری کنا ال دا ویسو کی ڈپلیکیٹ وو خلک فار ایگزامپل ماوس اونلی ٹو او زما بند شو مجبور دی تو کی چینج او سراج دی کنا زما دا لیپ ٹاپ بند تور دی سم بک نه ښکاری او مجبور دی زال تراش ما رائټ کلک کما بے ڈسپلے سیٹنگ تراش او ڈسپلے سیٹنگ نه پاس وراش سرتا کلیک پر کمر ڈپلیکیٹ او سر تا گوز ما اول تا پورا ہوشو مقصد وانے پوشو دے کرا لان دی اپشن لی کرا دی کنیکٹ تو ا وائرلیس ڈسپلے بازی دا غنور ڈسپلے گا تو خلائن رکھتا شوئے دے مادتا ورکڑے دے گا نا ایس ڈی وائی پا بازو کی دلتا دا لائن نی شیرین لائن نی چھ لائن نی التا با وائی فائی التا مان کی دلتا با کلک کی دو وائی فائی بزریا کنیکٹ کی بغیر دا لائن لیکن بلیٹوت پر حساب سا اغم دا شکی دے دلته سي دوه سيټنګ دي خدام مطلب اما غا سيټنګونه دوه شي کوم ویل چې سمرا حساب سره زمون په کار دي سايت اما خدام مطلب سره شي چې کله زه رائټ کلیک کوم نو ډسپلی سيټنګ ترا شي تاسو نو دا مطلب سره ډسپلی سيټنګ وولو نو یو واسه کوم دا ډسپلی سيټنګ وولو ساوند نوټیفیکیشن دا ټول پاتې دي دا رس موږ چې کله سيټنګ ترا ډول ته وای نو نن موږ سره شي ویلا چې کله زه رائټ کلیک کوم نو ډسپلی سيټنګ تمہارا سره کار زیات شي ڈسپلے سیٹنگ ته چلاړي ادل ته کې دا غاز سیٹنگ شو مس بل آسان طریقہ دا دا چې دا ڈپلیکیټ ایکسټینڈ دیز ڈسپلے شو اونلی ون شو اونلی ٹو د دې پر متا سې سو کې ونډوز بٹن دوري سې کا بٹن ونډو او دا پی بٹن دوه وي اوور اوس پی سی اونلی دا چې د کلا واغست اغه وبن شي بس دا به کولای وي دا ڈپلیکیټ چې دا واغست دلته مخکاری الته مخکاری کدا دی واغست وسب زما د کمپیوټر دا سکرین با تخکاری نور بنتا مره اته ولور سره کړی کار زکو ته چې کم کار ته کوم هغه بل ته بیا نخ کاری او کله چې دا واغست وسما لپټاپ بند شي تر وسکی دی شارټ کټ دی